څنګه کولای شو ملګري چې په واتساپ کې چټ لاک پټ کړو یا هایډ کړو. لکه څنګه سکرین کې چې تاسو ګورئ ملګرو، کله چې تاسو خپل واتساپ باندې د یو چا نمبر لاک کړئ یعنې پاسورډ ورکړئ، د هغې وروسته کله چې هغه نمبر تاسو د پاس خوا څخه لاندې ګوته په واتساپ باندې راکش کړئ، وروسته هغه چټ لاک ښایي چې دلته نمبر پټ شوی دی، یعنې دلته نمبر ته پاسورډ ورکړل شوی دی. نو په نننۍ ویډیو کې به تاسو ته ښایم ستاسو نمبر به هم چټ لاک شوی وي، او کله چې یو څوک د پاس له خوا سکرول ډاون کوي ستاسو صفحه د واتساپ، هغوی ته به نه ښایي چې دلته چټ لاک شوی دی، او دا به هم درته ښایم چې څنګه بیرته بیا له دغه چټ لاک څخه ایستلی شو. راځئ تاسو دغه ویډیو ته پای راسره وګورئ، که چېرته مو خوښ شو د نورو ملګرو سره یې هم شیر کړئ، او زموږ چینل لازما در سره سبسکرایب کړئ او ټیک ټاک مو در سره فالو کړئ. راځئ دا ویډیو په طرف. نو ملګرو دلته به راشئ، اوس تاسو څنګه وکړئ پاس وګورئ دغه لاکډ چاتس دا ښکاري که نه. نو دلته مثلا هر څوک چې داسې ګوته د پاس خوا څخه لاندې تېروي، نو هغوی ته دا پته لګي چې دلته دغه آپشن ورته راځي چې دغه کس کوم څه مثلا نمبر دی، شخصي نمبر دی یا بل څه دی، هغه یې دلته لاک کړي دي. نو تاسو به دغه لاک چات څنګه هایډ کوئ، یعنې دغه به څنګه پټوئ. دلته په دغه واتساپ کې ما یو نمبر پټ کړی دی، هغه مې تاسو ته وښودل که دا ډول پټ شوی دی. اوس راځم مثلا دلته تاسو ته ښایم په دغه واتساپ کې ګورئ ما نمبر نه دی پټ کړی. ښه د پاس خوا څخه څومره ګوته چې لاندې تېروم دلته ما نمبر نه دی پټ کړی. نو مثلا د مثال په ډول راځم دلته دغه سهیل په نوم یو نمبر دی، دغه باندې کلیک کوم، دغه وروسته پاس 3 ډاټس وهم لږ چټ کوم یې، راځم کنټینیو باندې دلته خپل فنګر پرنټ ورکوم، دا وګورئ چټ لاک شو. پاس وګورئ اوس چې د پاس خوا څخه لاندې ګوته تېره کړې هماغه چټ لاک ښکاري. اوس په دې باندې کلیک کوم، دلته بیا خپل فنګر پرنټ ورکوم، نو دا را خلاص شو. هماغه کس ګورئ لاک چاتس، یعنې هغه چاتس چې څوک پکې لاک شوي وي یا کلف شوي وي. د هغې وروسته پاس 3 ډاټس ګورئ دغه کونج کې، په دې باندې کلیک کوم. د هغې وروسته چټ لاک وګورئ، چټ لاک سیټینګز په دې باندې کلیک کوم. کله مې چې دلته کلیک وکړ تاسو ته پاس هایډ لاکډ چات په دې باندې کلیک کوم. دلته وروسته کریټ سیکرټ کوډ باندې کلیک کوم، وروسته دلته یو کوډ ورکوم، مثلا AH ما یو کوډ ورکړ، نیکسټ باندې کلیک کوم، بیا مثلا AH داسې یو ډول کوډ ورکوم. دلته څنګه شو سیکرټ کوډز میچ، ډن باندې کلیک کوم. ښه دا جوړ شو، لاندې وګورئ ان شو، د هغې وروسته اوکې باندې کلیک کوم. اوس بیک کېږم، ګورئ اوس چې د پاس خوا څخه څومره لاندې ګوته تېروم هغه څنګه کېږي نه ښکاره کېږي. اوس مهمه خبره دا ده چې چېرته به یې پیدا کوئ. اوس د هغې وروسته تاسو پاس سرچ ته به راشئ، کوم پاسورډ مو چې دلته ورکړی و هماغه پاسورډ به دلته په دغه سرچ کې ورکړئ چې هیڅ چاته دا پاته نه لګېږي. یعنې تاسو که ځان دپاره کوم پاسورډ ورکړ بس هغه به تاسو سرچ کوئ، تاسو ته به چټ لاک خلاصېږي. مثلا AH وګورئ لاک چات، دا به په اتومات ډول تاسو ته خلاصېږي، ځکه تاسو سره د هغې پاسورډ شته، ستاسو نه بیا نه فنګر پرنټ غواړي نه بل پاسورډ غواړي. په اتومات ډول چې څنګه تاسو په سرچ کې هماغه پاسورډ ورکړه هغه به تاسو ته څنګه کېږي په اتومات ډول را خلاصېږي او را پیدا کېږي به، بس کلیک ورباندې کوئ. نو ډېره زبردست طریقه ده. په راتلونکي طریقه کې به بیا تاسو ته دا هم ښایم که چېرته تاسو نه دغه پاسورډ هیر و څنګه به بغیر د واتساپ د ډیلیټ کولو څخه هماغه نمبرونه بېرته له دې کلف څخه څنګه کوئ راوباسئ. د دې لپاره تاسو لازما زموږ دغه یوټیوب چینل ویسا سکلز در سره سبسکرایب کړئ، همداشان پر فیسبوک مو هم در سره فالو کړئ، او په ټیک ټاک کې مو اکاونټ نوی دی لازما مو هلته هم در سره فالو کړئ. د داسې نورو ویډیوګانو لپاره لازما موږ وڅارئ. په رب مو سپارم، الله په امان، ښې شپې ښه وختونه.